زد غټ کور ډیر غټ خلاف د غټ کور ز خلاف بے پردگی ډیر د پکې بے اتفاقی ډیر د پکې جنگونه ډیر د پکې یو ورور چې دغه روپۍ لري هغه کشر دی هغه بل ورور مشر دی هغه روپۍ نه لري دا کشر اج نشي کولی ولې نشي کولی زما مشر ورور اج نه دی کړی صحیح سلو دا یو ورور چې دغه د واده ترتیب برابرولی شي هغه واده غواړي چې زه واده وکړم هر څه خدای راکړی دی خو مشر ورور واده نه دی کړی نو لحاظه زه به واده نه کوم دا کوچنۍ خبره ده نور چې دا بې پردګي دا دا ښځې دي دا حال دی دا د دې ورور خسرګنۍ ده دا د دې ورور خسرګنۍ ده یواره د دغه ورور خسرګنۍ راله هلی ننوځئ پلانۍ رالی بیا د بل دا څه ژوند دی دا څه دی او بیا په کور کې یوه زنانه ده یوه درې ورځې به ټول کور دا جارو کوي از موږ سارا کور نه دي دوه دوه اکړه باندې بیا به یوه چې دغه به ټوله ډوډۍ پخې درې ورځې ابله چې دغه بیا درې ورځې سالم پخې هر څه چې یوه زنانه دوه دوه سوه یو نیم یو نیم سل ډوډۍ پخې دغه به څاني هغه زنانې به څاني د هغې چې کوچنۍ بچۍ د هغه به څاني د شیدو به څاني د دې زنانې دا چې کمزورې ده ناجوړه د هغې به څاني بس پښتون دویمه معنا به زه درته وکړم سرټمبه ډېر زورور سرټمبه سر مه خلاصوه ښه په جنګ به سر سره خلاصوي چې جنگونه مې نه یې سره کړي تر ګرېوانو مې نه یې سره نیولي و ورور ته د مور خور نه یې ورښکنځلې تر ساعت یې والله که سره لیرې کوي او دا ورځ چې پر تی راشي بیاستې ډېر ښه سر خلاصېږي یا نو مولوي صاحب هم والله کله کله ښې ښې خبرې کوي مولوي صاحب هر ورځ ښې ښې خبرې درته کوي او لی ځوانه ټول مولوي صاحب موږ بېش کوو مور مې نه غواړي بېش ما زما بیان ورته ولګه چې ویې لګوئ ول پروا نه لري اوس نو بېش وکړي پروا نه لري ښه خبره ده ولې یاره ته په بېش ته چې په مسافرۍ کې ته بابا و ادې پر وژو نه ګرځې بس چې جنګونه سره وکړي بیا سره سیالان سي بیا نو مطلب یو په بل پسې بد وایه ما دونه ګټلې وه کوچنۍ مې لوی کوي سکولر هم بې وایي مدرسې هم بې وایي په غېږ کې مې ګرځوئ ما به ګرده شپه زه ورته ناست وم ما به دی کراروي او نو ته زما د مخه پیدا سوې خود به دې زه کرارولم نو تا څه شي کول نو ته زما د مخه پیدا سوې غټ وې ځوان وې ابل زلته څه بېش یو ورور چې واغه 50 کال عمر وابل کښنه تقریبا لس 15 کال دا مشر ورور ول مولوی صاحب دا خو نو څنګه زما د سسرې وکه ما دونه خارې کړلې دي ما ورته ویل مال خبرې ډېر سر ورځ دی نه سیدا خبرې به سر ورځ دی نه تا د خپل پلار جایداد 50 کال خړل د 15 کال خړل دي دا حساب راوړې کې نه راوړې 15 ډیر کال تا د پلار دنیا خړلې ده او سر اخلاص و وای وای دا اوس کار خراب مالته وشاری اخشنه بچي غره کم به تجربه پات سو ته په ولار سي شناخ لري تعلق لري د سره بیا کاروبار شروع کې دا اخشنه څه چم وکي صحیح سلو خور م پکې پیژنه مور م پکې پیژنه مېرم یو زنانه ماته میسج راوکي ول مولوي صاحب په خدای دې می قسم دنیا الله ډیر را کړې وز ما وخاوین ته خو خاوین می مړ سلو په افته کې زما زامن دي 15 روپۍ خرچه را کوي خالی 500 روپۍ ډیر مالدار کرول پتی اندې مال صحیح خبره ده نو په به شرمې دلاس یا مرجی اتفاق وار مشته دا اتفاق شو خوند را کوي خدای دې د شیطانانو وساتي څه شیطان اندې په کور کې پردا وکړه دا شیطان ترالې ستا جلا کور دې زما جلا کور دې زه ضرور چا کر مل مستیا کوم تی نه کوي زه څوک مل مکوم تی نه کوي اشه پلار وزوی ته نه وای چې تاسو ته پر مل مان کړی مشرور وز ورور ته نه وای چې تاسو ته پر مل مان کړی نور ته وای چې ورور ستا مل منو ګرځ غوډي ختم کړو نور ته وای ستا مل منو ګرځ ډوډي ختم کړلې بیا چې جوړ سو جنگ جوړ سو جنگ بیا څوک تر خلاصې جنگ بیا غوړندارګان خلاصې څو قران راځغلې څو زمزم و راځغلې څو د خدای روی نه چې چاله من ورته نیولې ده ولې لمن نه چې ولې خدای ولې قران راځغلې راسي مرتي سرکشي نو یار زما ورورې او پستر ګډون خو نه یا نابینا په کوړ خو بم نه شل بم نه یا نه راسه تم د باندې وز زبم وزما راسه د زما اوستا کاروبار دی ته خپل کاروبار کو زب خپل کوم ته ته مله یو پدر کوي ماته بم راګي دا څه معنا ده دا شي جنگون نه دا شي من دی خو مور نه است یو دا بل ته استا مور څو څکم کوروالا نه است یو استا شز څو څکم ما له دوره ته راځي دا چې به خ ډیر تباس بیا مال راځي سه یو زما خبري واوري درشتیا وي وکي په خندا یو کوي بابا وادي ته بابا وادي مشتي غلامان یو تی می سره جلا کوي ولار سره د باندې جنووزا ورته چې تا څنګه سره جوړه کړو زه خوشاله مې نه سره مشوره مکو کوروالا سره مشوره مکو بس تا بابا ا دې مشرور ته زموږ مشرورې د پلار پر ځای مهربانه چې تا څنګه سره جوړه ک پروا نه لې ته څه شي زیات تا ډیر مهنت کړې منډې ترندې کړې سې سلو به شنو سره وکي به شنو پارز دې سې دا پارز دې او چې په کوم ورځ دې کوئی په ورځ تاسو تل به پارز دې زبنه لازم ته درواچو الله رسول پښتنه جن وکړه ډوډۍ یې ځخلي ک جلا جلا ول جلا جلا ول جلا جلا مخ یې ځخلي
وسو مولي سبي وارد دي خبر او کوس دغه وک یا دادر توایم ته څلور دی بچاین دی کور والا د ادی د بابا د یو ځای خوري سیسو دانه در توایم تی اتو ورونه اسګر در سره یو ځای سی نو چا تو ورونه اس بیا کاغان تم ژغور کو تراس پر ود سترخان سره شي سیسو نو دسترخان په ګرد کور کې ګرد بچان ادی د بابا دی بچاین دی کړه یو ځای ډوډۍ سره کو په دې کې الله برکت یې شي دی په دې کې یو سړی ګور دیک بخې چې دې کې پوخ کې په هغه کې پاره دي کې د سر درې کسان نورم ځای چې هر څو لږ پکړې درې کسان نور سر ځای نو چې د لسو کسان د پوخ کې بیا څو کسان د سر ځای سپینزورو مشرانو سپینزورو ادیګانو پروانه لري زامونو ته بهش ور کوي په خندای ور کوي په خوشحالي ور کوي کم زوی پرتا ډیر ګران دي د هغه سره سره بیا پر دا زوی باندې شیخ شیر چې زوی زما دوا پرتا ده ابل تو اسما کالی پرتا دي ابل تو اسما د میلمنو خرچه پرتا ده قسم په خدای د ژوند په خوان پوسی چې نه پېژنې نو مې پېژنې ګرځي ګرځي سرګردانه ګرځي بیا په بچا غصب الله دې وبخشي الله دې سم سره وکي وفات سو مولوی غصب محترم الله دې احسان الله دې جنت عدن ور نصیب کې بیا نو پاغو نس سره یو کولای ولیک سره یو کې مش ور سو د دې سره جنگ نه مش سره ناز دی مش تمه مش روغه پیسې لاره وکه دې دوه سره جنت چې خپل دې دی ولیک دا دې چچکی یو ابل توه ستار شت ما کوي نو زید چې پر راغشته بیخی ما از مشتی مشران شا خلق تیر سوید ما با دایست پشتنو نمونه در شوولی وی اللہ رسول پر ما یو زی جوڑی پا کور کی یو زی چار چوی اس پروار نلده او بیا کچیر بابا و دیش وندی دی ٹک تروی حد پر لابیش دیر ضرورت نستا کچیر جنگو نو پا غور از ضرورت یا چکل بابا و دی نی پا غور از بیش سروک سره وی کی کنی بیا بستی کور والا وی بیشون درکی د کور والا ورور برغلی په کور کې بستا بیش درکی او در دینه بیا څونه غټ در دینه بیا غټ بیا غریتی اگر ستام كلوا جميعا ولا تتفرقوا الله رسول فرمى يوزي خوراك سره کوئی جلا جلا مسر کوئی فان البركه مع الجماعه پډيري کی الله رب ال عزت ډير برکت چي دیغه شي ډيري ما درو شوي کدريس ک څلوريس ک پنځيس ک شپږيس اغه ندر شایم چې پنځه ورونه دي داغه بیا خپل زامن دي داغه بیا خپل زامن دي یو نیم سره لازم ډير چمن ولا خصما سخوا بده خو نه بده لازم پښتانه ګرځ در شایم تقریبا اٹ اٹ کورونه دي دوت وسه وطن په وکور کې وځي اورور ک پیاز ورې ته ودر راغه دی ختم ک پټاټو ته ودرې د لاغه د ختم کی ک یو غوا وغښت ته ودرې لاغه د ختم کی ک یو منجاري ته ودرې پاپړ ګرد ختم کی څیک ساده چیش دی یار لا ما مشر وای ډیر زلیل یم ډیر ستړی یم ولا ک یادا ورین دار خوشاله دی یادا خوشاله ولا ک می هغه وراره خوشاله دی یادا وراره خوشاله دی یو الک دی ورور ډیر مایر دی هغه وای ورور ز پرایویټ سکول څخه سبق وایم زما سس ما سبق کیږي خپل په سرکاري سکول کې دی خپل ورته ورور ز ما زوی دی په سرکاري کې چولتا ول په خپل هغه ز ما زوی ډیر مایر دی وشار دی تعلیم شوق لري یا ورور یا بدواړه یو ځای دواړه یو ځای دي بیا دې چی شین جوړ کړل الله می پوک الله می پوک کنده په وی خوان ولا کست ولې تی په خپل د الله سره په نه د وخت تی په خپل ول بس په دا غال په شان ز دلته مسجد ته بل دازې نړۍ دی نظر عالم مال او وای چتر استړی است څونه ستومانه است پای پاک نو وساک دي غریبان په دالمر کې ولاړ ول مولوی صاحب چې موږ نه دا کارونه به څوک درکې چې موږ نه دا دیوالونه په څوک د نړۍ عام ځکه چې د سيستي د خوشاله دا خدای لکه سړی پر خچر باندې بار اخس دی بل شی نه کوي خچر مې یاد پر خچر یې بار اخس هغه خچر څونه بستړی هغه کزن وینې ستا بار بچاوړل ازه ته خوشاله به ټک د سيد خوشاله وس دي ته مال خوشاله وس ما خو زړه باندې وس وزل چې ته خوشاله په د خپل ګرمي او په د خپل مهنت مهنت عیب نه دی خو صرف دا خبره درته کوم چې ته خوشاله زه خوشاله نو پښتنو ته چې خوشاله اس په د تبعی زوم در سره خوشاله او زه دغه سينه کوم زادق قرصره نکو د الله رسول فرمای ان احب الطعام الى الله ما كثرت عليه الايدي هغه ډوډۍ الله تعالی خواندل کی هغه دسترخوان چې لاسونه ډیر کی چنیام بچان مور بابا ادی صحیح سلو از موږ هغه خوخت دسترخوان یې ور کړی بس وروره پر اچټ دسترخوان ور کی بس دا ټکټ ډوډۍ پر غورځي په اخر کې البته ورندارګانی بیا د بیت ډیر مات ډیر مات ډیر ما په غواړم هغه ناشې دی ملمنه راغله د تلکو اندی دا چا نور خبرې بیا زه درته وکم ان شاء الله او عزیز بیا کېدل زی بیا بل ملا راو مسجد صحیح سو الله رسول فرمایي هغه ډوډۍ هغه دسترخوان شخوان کی الله ته شخوان در کی چې کوم دسترخوان باندې شي لا سن ډیر یعنی مطلب رش ډیر ور باندې یو سړی الی دنا چې دا بدنه تیاده خون نه کی او په هغه کې الله برکت یې شي څه چا وکم اخر سبق مې دی څه سبق ولا درته وای خو خو نه بدیږي اغه کاروبارید پتی کې ولاړ څو راغونې څنګه